لیدونکو سلام خرغلاست هله د شروع جوړ بو سه مو غراغلیو چلګزی ته دانو د فاریاب ولایت مربوط ولسوالی د چی نوې جوړه شوې ده. نو دلته راغلیو ل خلکو سره بم غږیګو په دغه ځای کې مختلف قومونه اوسېږي. نو لاغوی سره د زړه خواله کو د دې ترڅنګ دغه بازار تصویر هم تاسو باندې ننداره کو. هله د شتاس خبرونه سره وګورئ. چلګزی د فاریاب ولایت یو له هغه ولسوالیو څخه شمیرل کیږي چې سرسبز او پراخې زراعتي ځمکې لري. دا ولسوالی په خوا د قیصار ولسوالی برخه ګڼل کیده. خو د چلګزی ساحه ته پلیدو چې شاوخوا اویا کلی لري په همدې له قیصار ولسوالی جلا کړې شو او د چلګزی ولسوالی نوم ورته غوره شو. د دغه ولسوالی د سړک شاوخوا زیونه او همدارنګه کلیوالي سیمې په شنو منظرو پوښل شوې دي. خای په ورتګ به د ذهني سکون څخه برخمن شي. د چلګزی یو وسیدونکو عبدالمجید شاروال وای دوی هر جمعه دلته کلیوالي غیګنیونی لوبه کوي. خدا جمعه د ورخت له عمله لوبه تر سره نشوه. هغه زیاتوي دلته خلک په عادي کارونو بوختي او له همدې زراعتي ځمکو خپلې کورنۍ پالي. عبدالمجید شاروال دی. عبدالمجید شاروال شاروال دی تخلص دی. اډیخ نه شاروالی کنه نه وست پیلن رئیس د ټیم د ولسوالی د فاریاب د غیژیم. ها نو دا شاروال تخلص څنګه ځان باندې دا خدای و سابقه شاروال ولم د چلګزی. ها او د زړی امارت. ها مخکلی او یعنی د تیرم امارت کې تیر امارت کې تر سره په خوانی کې سو غیګه چې په خواڅ کې سی وي په خوا خدای کې سی وي چې مثلا خلګه چې و او اقتصادونه او ټول حسابونه دا اوس پیلن د مالداري او د زمینداری ټول اوس پیلن خو یو واشن استي چې دا اقتصاد خلګو زی په دی یو سړکان استي د وبو خراب کړی دي. نو موږ دغه تقاضا وی لرو چې ستاسو یو چې موږ دی خپل د چلګزی او د قیصار د ولسوالی او ټیمونه چې دي د کوټوالو ټیمونه چې دي د غیژو د ټولې حسابونه چې دي موږ دغه اقتصاد نه لرو نور هیڅ شی مقصد موږ دغه کوو چې هله د امارات څنګه موږ سره کومکونه وسی د چلګزی ولسوالی اوس خو تازه رسمي سوی ده او هیڅ اقتصاد ډیر ځای پیدا نه کوي. موږ سره دغه هله کې چې موږ د امارات څنګه موږ د والی صاحب د ټولو د ولسوال صاحب د ټولو موږ سره همکاري وسی موږ ډیر به خوشاله یو. سمه ده موږ به تاسو غږ غوره سو خدای راته وایي چې دغه کلیوالي لوبو کې دلته کومه لوبه ډیره خلک کوي. دلته خو اوس پیلن دغه کلیوالي لوبه چې د غیژه ده پهلواني ده او دغه موږ ګرځ سره چې د هر جمعه موږ دلته لوبه کوو د غیژه او پوتوال دی. نو اوس خو نن جمعه ده کنه چیرته نن جمعه ده خو نن وری ده نن ټول یې اټکل د وری سوی او خدای و چې نن هیڅ شي نشته باران کې غیږ نه ونه خوند کوي نه نه غیژه خو غیژه نشته دا اوس پیلن باران دی. نو موږ په دغه باندې چې دا خپل د مخ کې د شي غیګنیونه کړې ده او او ډېر غیګنیونه مې کړې ده. نو ډېر د لا کام سره لرم پهلوان مې غیژم باسم پهلوان مې او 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 ډېر به خنا سلام Thank you.
ګلګه ګلګه په دې ولسوالۍ کې مختلف قومونه هستوګن دي، لکه تاجک، کوزباک، ترکمن او یو شمیر نور. خو په خپلو منځو کې یې مینه او صمیمیت دومره عالی ده چې له لسیزو راهیسې د دوی ترمنځ د زړه بدوالي کومه خبره نه ده راغلې، بلکې ټینګار یې په یووالي دی. میرولی د همدې ولسوالۍ اوسیدونکی دی. هغه وایي که څه هم زراعتي ځمکې پراخې دي، خو بیا هم د خلکو اقتصاد ښه نه دی او ګڼ شمېر ځوانان یې ایران او نورو بهرنیو هیوادونو ته په مزدورۍ پسې تللي دي. نوم دی میروالی. میروالی میروالی څنګه جوړې؟ جوړه خیرت دی. خیرت ښه دی، شکر دی. ښه، چلګزی پړه کلک معلومات ورکړي چې دا څنګه ولسوالي ده؟ معلومات غواړي د امنیت خو اوس راغلی دی، امنیت خوشته دی. نو نور دلته خلک په څه مصروفه دي؟ بس په کاروبارو باندې مصروف دي. نو مقصد کاروبار مداري ودي غاني او پار کار دکانداري پار شي باندې دغه څه لیک صحیح معلومات ورکم. دغه رقم ته سوال وکړ زبر ته وایم چې پدغه ها مثلا دلته څه شي زیات خلک کوي؟ بس غنم کوي، جواری کوي، اردنا شي کوي، دایمي شي ورسوت باران نو چې دایمي غنم بش کوي. نو مداري لري د خلک ډیر مداري لري، شر د مداري کار به خسره خراب مدار پات ورشه څنګه ورشه ونسوله. ها دا ولسوالۍ څومره کلی لري او په دې اړه لوی او واړه کلی داسې معلومات؟ بس اویا تو اویا کلی لري. دا تازه رسمي سوي ته اویا تو اویا. هو دا اویا او دوه اویا څو شو؟ اویا ته اویا کلی دي. دا تکمیلانی وویل ما که دا جمع کې بیا غوزیات راځي. تکمیلانی وویل ها ها. نو نور ځوانان په څه کارونو مصروف دي؟ ځوانان خپل په درس خپل تیر خودم به د دې ځای استاذ یې په دې یاران تکلی دي نسته. بس په کارو ستد سکریټو زې په دې ډول یا یاران میران د ځوانان چې دا نهسته یو لوکان بلوکان خپل درس ته نه شي. ها اسد الله رحمانی په قوم اوزبک دی، خو له پښتنو او دلته نورو میشتو قومونو ډیر خوښ دی. وایي دلته که د هر قوم سړی وي، مړی او ژوندی یې سره شریک دی او تر ډیره یې کار یووالي ته دی. رحمانی له موږ سره په خبرو کې دا هم وویل چې دغه ولسوالۍ تازه رسمي شوې ده او وړتیا ده چې د ښوونځیو او سړکونو جوړولو کې دې ورسره همکاري وشي. تشکر. اسم ما اسد الله رحمانی. اسد الله رحمانی سب قوم شما چی؟ ازبک؟ نه ازبک من ازبک ولس پالی چل گازدن برگ آقان ازبک تری لیخلاده بر برادر دیبل من تا بسید کام کاتی بس کب اگر دولت اسلامی یشسته مکتب بس بار لیسا تامریو بچه لارد برای تور پاس چگل تراب انا بارب
سلام بار بر کوره لاسل لک منو شما اکتاب بر تپل خکیلا تور پاده چگه نباید ولت سکه تامر بزیاغ سرکه بزیاغ ولسوالی اون راسم گوید الحمدلله منگه افتخار قلابز همه نرسه یخشه دولت تنم راز بز الحمدلله برگه قایس بر اوغان و ازبی منده بر گفی آخته گفه بز شکرانه شو یش است شو بزلگم یش است داد دغدغه بر سرکه بزگم مکتب بزگه ووز بزگه دغدغه میبر معلول آدم ما مثلا معلول آدم شور که بر غربچلی قلول ترم من یا شکر راضی بز اون دا بر ناراضی گفه بزم یاخته اهل یش است من میاد سولار ولا ما خراب بلا بتر ولا ما خراب بلا اون نگه دا برخی سا راحت رو بلا بز برخم بروز ارتده ایدل اما یعنی بخواه کنده بر بترکوی نقل آبز سلار بزده و مایده بچه لشند را ده اون نگه داشت برد بخواه کوشش خلا سلار بزده دولت دنم رازه بز خام بزدنم رازه بز همسه بزدنم رازه بز شکر آرام لی مثلاً دکاندار می آیم، غریب کارگر می آیم مثلاً خوراکی چند است؟ خوراکش پنجار نه یک خوراک یک پاو می آنی؟ بله چند، چقدر می آیم یک خوراک؟ یک خوراکش مثلاً سیه خورد می آیم مثلاً سیه خورد سیه خورد قطعی یک نان، پنجار و چای هم می تیم برش می دارد از همیجی هستی شما؟ آه، از همیجی بدون ازی دیگه چیزی کاروبار هم میکنی یعنی؟ نه، دیگه فقط تنهای ما چیز پروش هستن بغل های ما هست، اوتلا هست مثلا اونا دیگه چیز هم بسید اوتلی تم همیجی هست دیگه؟ آه، اونو ما اینجا هستیم که مثلا اینجا دست پروش رو میبرن آه، همین دکان دارا مثلا اینجا رو پیگی، چل رو پیگی و بیسر پیگی ایتون میبرن مثلا عبدالمجید شاروال وای دلته د ازبک، ترکمن، پښتون او نور قومونو فرهنګ یو شاندې او یو بل سره د وروري په فضا کې د ژوند چاري مختبي هغه په ودونو کې په پخوانیو کیسو هم را سره غږیدلې د رسم و رواج پاره باندې کوی د رسم و رواج پاره باندې چې مثلا کومه پښتنه مثلا واده شي یا د سنور هغه دا واده خو اوس په لن شکر ای امارات راغلې ده ډیر شي دی په کته لکه یو خیرات کوندي ډیر خپل ډوډۍ سره خوري والا کرا را سره خپل دي خو نور والا رسم جواز چې دی دغه مخکنیږي خو هغه خود مخکنیږي سره ولاړن اوس کو دا دلته د دې سره دی څه نو مخکې ډنګ ډولو دغه هغه خو نو هغه خو نو اوس خلاص اوس کو دا دی اوس زموږ میلمه چې دی لا سلام خو دلته راغلی دی چې موږ سره یې ستیدین کې ولاړ دی نو موږ دا ګوره دا چې ګذر راتنګ ولاړ دی دا دوستان او دا په دې باندې نو هغه وخت کې باطل نه زیات وی کنه هغه خو اتل وی نو خدای و چې مختکنی او وخت کې په دې ډیر اتل وی ډیر خلک و ډیر خوشاله او ډیر سه اوس خو الحمدلله کشپا او ګرځي کورات ګرځي اوس خو ترغله خوشاله دی خو اوس ستاسی او دغه دلته چې ازبک او ترکمن قومونه اوسېږي دا فرهنګ او کلتور سره د یو شان شوی کنه او یو شی دی یو شی دی هیڅ مشکل نه
اوریدونکو تاسو د فاریاب ولایت د اړوان چلګزی ولسوالۍ بیلابیل کلی ولیدل، د دغه ولسوالۍ په تړاو مو معلومات تاسو ته وړاندې کړل، له خلکو سره مو خبرې وکړې، بیلابیل قومونو سره، مشرانو سره. البته نو تمه ده چې تاسو د خبرونو سره لیدلی اوسي او له دغه منظرو مو خوند اخیستی وي. تر بلې خبرونې چې جاوید رازمند او د کمرې په برخه کې زین الله محبوبي ستاسو په درانه شکر کې حاضرېږو. موږ ته اجازه راکړئ هر چیرې چې یاستې خاد آباد اوسئ. خدای پامان. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.